دغه پیسې خورکۍ په خپله وشمارلې 10,000 روپۍ دي. قیوم به ستا امانت و موږ یې راورسوو. ډېر روغ صحت ورکړه الله یې خوشحاله کړه موږ هم خوشحال کړو. خوشحال یو ډېر خوشحال یو خو که الله یې بچي لره الله ورته روغ صحت ورکړه. دومره پیسې موږ په سترګو نه لیدلي. موږ کور کې اوړه نشته مې هم په دې اوړه م راوړي چیني به مې هم راوړي کور کې مو بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو کتونکو ستاسو کوربه جلال صافي تاسو ته د ډیلی خیبر په شیشه په خیرالی او ستړي مه شوئ. ګرانو کتونکو د نن نه 2 هفتې مخکې موږ په جلوزو کیمپ کې یو پروګرام کړی و د دغه خورکۍ سره. تاسو ته په سکرین دغه پروګرام ښکاري هغه شارټ شان کلیپ تاسو وګورئ هغې نه پس راځو خبرې اترې کوو. تو وګرځه هغه کمره ده دا کچن دا اوړه به تا ته میلاو نه شي سهار موږ به خورو. مجاړئ الله به خیر کړي. ګرانو کتونکو تاسو دغه شارټ وکتو اندازه به شوي چې دغه پروګرام کومو ملګرو کتلی نو هغې ته به پته لګي چې موږ د کوم پروګرام ذکر کوو. چا نه کتلی دغه پروګرام به تاسو ته خپل پروګرام په ډسکرپشن کې پروت هغې کې هم کتی شي. نو په دغه پروګرام په وجه د سعودي عرب نه یو ورور چې دیرواله دی پاکستانی دغه پروګرام یې کتلی و هغه موږ له یو 10,000 روپۍ رالیږلي دي او دا یې ویلي دي چې زه به هره میاشت تر څو پورې چې په سعودي عرب کې مې دغه خورکۍ له به 10,000 روپۍ میاشت ورلیږم. دا پخه واده ما سره کړې. نن راغلی ما بیا د جمعې ورځ ده هغه د جلوزو کیمپ ته راخوړ کې ولاړې اوس به ورځو دغلته مخکې د هغې کور دی دغه خورکۍ ته به دغه پیسې حواله کوو د هغې چې څه ضرورت وي هغه پرې کوي او انشاءالله چې میاشت په میاشت دغه ورور چې زه تر څو پورې په سعودي عرب کې یم نو دغه پیسې به دغه خورکۍ له ورلیږم. ورځو دغه خورکۍ سره به خبرې اترې کوو نو موږ سره اوسئ. خورکۍ د ټول نه مخکې خو دا پیسې 10,000 روپۍ دي دا په خپله وشماره او دا یو ورور رالیږلي دیرواله دی قیوم نوم یې دی ته وشماره خیر دی ښه تسلۍ سره ښه په غلاره. دغه پیسې خورکۍ په خپله وشمارلې 10,000 روپۍ دي. قیوم به ستا امانت و موږ راورسوو دغه کورنۍ ته. نو د څه به وایي دغه ورور ته به دعا کوئ انشاءالله بچې ضرور په الله ګران شه دې اجر دې والله الله ورکړي چې موږ دا 10,000 روپۍ واستول انشاءالله تر مرګه پورې به په دعاګانو کې یادو. په دې وجه دې تور سرو بچو ته خرچه واچو موږ کور کې د رقم نه لګي. مهرباني بچې په الله ګران شي الله دې عزت وکړه دې اجر دې الله هم په دې دنیا درکړي هم په هغه دنیا. مهرباني مننه بچې مننه. خورکۍ دا راته ووایه دغه ورور وایي ما سره واده کړی څنګه چې تاسو ته ما دغه میسج پلی کړو او وایي چې زه څو پورې سعودي عرب کې م وروغ یم دوی ته چې ما ته دعا کوي زه به تاسو له میاشت په میاشت دغه پیسې درلیږم او تاسو به د پردي کور د خدمت نه خلاصوم انشاءالله. ورور ولې نه دعاګانې به ته کومه لګې نه ډېرې زیاتې په الله ګران شي چې ته ما د پردي کور خدمت نه خلاصې ما بچي خلاصې الله د سر ډېر خو انشاءالله دعاګانې مونږ ټول تا سره دي چې په الله ګران شي په الله ګران شي انشاءالله. ترور اداره ته ووایه دغه ملګري پیسې رالیږلي لږې دي 10,000 روپۍ دي خو بهرحال ستاسو په کار روان چې خرچه هم پې چلوي انشاءالله وایي چې زه به بیا هم درلیږم. څه به وایي دغه ورور دپاره الله باندې ګران شه الله دې والا روغ صحت ورکړي او الله دې کامیاب کړي او الله دې ورسره ډېر ښه وکړي او الله دې والا روغ صحت ورکړي الله دې خوب کې خفه نه کړي الله یې بچیان لره الله یې نوره درجه سیوا کړي خیر سره او چې موږ دې یتیمانانو سره دې کونډې لور سره مې امداد کوي خو موږ دا دغه ده چې زه یم چې زه ډېره خفه یم چې الله به ته دا کور د خیره پاتې کړي 15 مرلې ځای ده ډېر 6 لکه روپۍ 15 مرلې ځای ده ناره لوږه هر څه به تېره شي خو چې دا کونې ځای به ته پاتې شي ځکه دی سره نرینه شته نه او د ما خپله هم یو بچی ده نو بس دې سره به څوک اوسېږي ټولې ښځینه دي الله به سره ډېر ښه وکړه الله یې ګرانو کتونکو دغه ترور بیا هم دغه مطالبه وکړه د کور چې دغه کور وړوکی شان کور دی خو دوی پکې اثر په سوري دی نو که څوک داسې شتمن خلک یې اوس را روانه د روژې میاشت را روانه نه بله میاشت کې تقریبا چې روژه ده نو خلک به خیراتونه زکاتونه وباسي. زما به کوشش دا پروګرام زه بار تاسو ته په سکرین راولم بار یې شیر کړم
نو زما دغه ریکوست دی، دغه گزارش مې دی چې خیر دی د دویم ځل عمرې له مزه حج له مزه دغه پیسې راوالي. دا کور وړوکی شان کور دی، دوی په سر په سوري دی. زه بار بار وایم چې وړوکی دی خو د دوی په کار روان دی. د پردي دغه نه ولخه دی چې ټینټ په لار کې خور کړي یا په ډاګه اوسېږي. الله دې هغه ورځ موږ ته نښي چې دا خوراکي چې ته په ټینټ کې کښېنې او په دې کور کې. نو تاسو ته ریکوست دی چې خپل زکات خیرات راوالي دې خوراکۍ ته راولېږئ. زه به تاسو د خیر اډرس درکړم، تاسو دې له بای هینډ هم ورکولی شي. که ما ته یې رالېږئ که نه وایي چې راځو وله اډرس ته له در کوم راتلی هم شم داسې دلته دوی ته لاس په لاس دغه پیسې والا کولی شي چې دا کور دوی ته پاتې شي. ځکه ډېر ګران ژوند دی بهر ټینټونو کې چې کوم خلک ژوند تېروي. موږ ته خو د هغوی پته دغه ماشومان چې هغه ورځې ژړل د دوی هغه ژړا خدای راستي زمانه نه هېرېږي. نو دوی سره م یو خبره نیم کومه، دا راته ووایه دغه ماما پیسې رالېږلي قیوم نوم یې دی دیر واله دی، څه به وایې هغه دپاره؟ الله ورته ډېر روغ صحت ورکړه، الله یې خوشحاله کړه، موږ هم خوشحال کړو. خوشحال یو، ډېر خوشحال یو. انشاءالله وړه به هم کور ته راوړي مور دی چې څه ستاسو لګي د خوراکیه به راوړي ښه. او انشاءالله هره میاشت به رالیږي ښه چې څو پورې سعودي کې سره ښه وکړي. انشاءالله خپل سبق وایه اسکول مدرسې ته ځه او به د مور خیال ساته، نیا دی د دې ډېر خیال ساته. صحیح ده؟ دغه مور ستاسو دپاره ژوند تېری تاسو یې راغټ کړي او ستاسو دپاره کوشش کوي چې تاسو د خپلو کورونو شي. ستا د خور واده دی را روان وخت کې زموږ بیا هم دغه کتونکو ته دغه دی چې دوی سره ضرور مرسته وکړي. نور هم چې څوک ډونیشن کوي نمبر په سکرین ښکاري. ته راته ووایه دغه ماما دپاره به څه وایې دعا به ورته کړي؟ ډېره دعا به ورته کوم، الله دې ورسره ښه وکړي، الله یې بچي لره الله ورته روغ صحت ورکړه. دومره پیسې موږ په سترګو نه وو لیدلي. موږ کور کې اوړه نشته، امې به په دې اوړه م راوړي، چیني به مې م راوړي، کور کې مو څه هم نشته. صحیح، ډېره مننه ګرانو کتونکو. بس زه مې د کور نه وځم خو دا کور به بیا هم تاسو ته کیمرامین وښي راتاو شه به دا کوم 5 مرلې کور دی او 6 لکه روپۍ قیمت دی. دا ځای داسې دی چې دلته ځمکې ډېرې زیاتې ګرانې دي. ځکه د خپل کلي علاقې خبره کوم هلته 50-60 هزار روپۍ مرله او دا تیار کور دی. 2 پکې کمرې ده وړی شانتې او دا پکې یو کچن دی. نو 6 لکه روپۍ قیمت دی. که څوک داسې شته ډېر خلک شته ګرځي اکثر داسې خلکو پسې موږ ته وایي چې موږ له راکړي داسې خلک چې وکړو څه ډونیشن. نو دا کور دی به دا دوی دپاره اخیستل دي او زما بار بار دغه مطالبه ده. نمبر په سکرین ښکاري، دغه زما نمبر دی. که وایي چې دلته م راولم بای هینډ دوی له دا کور اخیستلی شي څوک. ډېر خلک شته داسې دا 5-6 لکه روپۍ هغوی ته اسم نه دي. ځکه 10,000 روپۍ به هره میاشت دغه رور رالیږي. ته زه سلوټ کوم چې په نن سبا داسې وخت کې چې هر سړی د خپل ځان دپاره لګیا دی. بیا په بهر ملکونو کې چې کوم مسافر دی هغوی اکثر موږ سبا دغه پروګرامونو کې مرسته کوي. نو ستاسو د مرستې ډېر ضرورت دی. دا کور د دوی خپلول دي، باقي خېټې سره م کېږي. دوی چې موږ نارم برداشت کولی شو خو چې دا کور هم خپل شي. نو نمبر په سکرین ښکاري. یو ځلې بیا هم چې قدم راواخلئ پښتنو د دې خوراکۍ سره ودرېږئ. د جنت ګټه ده، د هغه دنیا ګټه ده، د آخرت هم.